अस्सलाम वालेकुम जमा मशानो कुशानो स्टूडेंटानो लोग वारसम उम्मीद लरम چې خبوي نن زمونږ لیکچر نمبر 19 دی دا JS DOM چې هغه موږ ټارګټینګ میثډ ورچ موږ څنګه ټارګټ کوو تاسو ته پته دا یو ټری دی DOM ټری دا اوس دې تاسو ته کوي چې موږ وینډو ډاکومنٹ HTML دی HTML کې دا ور هډ دی باډي دا بیا چې موږ په JavaScript کې بدا H1 کې به کوم هډینګ دا موږ څنګه اکسس کوو د ټارګټ کوو به څنګه دا له ته موږ څنګه ډسپلی کوو نو دې په درې طریقې دي هغه موږ په ID په تر کولای شو کلاس نیم په تر کولای شو او په ټیګ نیم باندې کولای شو ID په تر چې کوم نو موږ استعمالوي د getElementById ټیک شو په دې باندې کلاس نیم باندې کلاس نیم چې نو getElementByClassName او ټیګ چې نو getElementByTagName راځي چې دا څنګه کیږي دا دلته تاسو ته ښکاري ما یو فایل جوړ کړی دی آی کې ټایټل مور کړی دی او باډي دا باډي کې موږ یو H1 دوه هډینګ زغشتي دي چې موږ آیډیز وکړي هډینګ 1 هډینګ 2 بیا د دوه پی ټیګ دی پیراګراف ٹھیک شو آی کې موږ کلاس وکړل پیرا او دا سیم کلاس مو ته ورکړل ٹھیک شو دا شامل یو UL ډیفاین کړی دی ټیک شو او دې نه علاوه چې موږ دا script.js فایل دې سره کنیکټ کړی دی چې موږ کار کوو نو دلته کې براش موږ دلته کې موږ ولیکو let element equal to document ٹھیک شو دا به شو console.log e ٹھیک شو دا و دلته کې د آوټپوټ ته دا موږ چې کوم دا ډیفاین کړی دا ټول نو دلته کې براشو سکرپټ کې دا ور موږ دا console.log e ورکو نو دلته کې موږ جست ډاکومنٹ تاسو شو کوم دلته کې موږ راشو انسپیکټ او کنسول ته براشو کنسول کې دا ور موږ دا پورا ډاکومنٹ رااله دا تاسو ته ښکاري دلته کې تاسو دا ډیفاین کیږي ټیک شو دا پورا ډیفاین دا موږ ډاکومنٹ دی ټیک شو دلته کې موږ راشو بیا ډاټ باډي ته موږ راشو دا باډي کې موږ سره چې دی سری تاسو ته ښکاري دا سي دا وګورم چې چیلډرن دی او چیلډرن کې موږ سره دا وګورم دا ټول ټیګز دي صحیح ده دا هډینګ دی پیرا دا UL دی سکرپټ دا وګورم دا پدې کې متا راځي دا شو موږ سره دا اوس موږ راشو دې ځای دا به ریفرش کو او دلته کې براشو موږ هولو چې دا ID H1 موږ ID پترو باندې نو دلته کې براشو دلته کې موږ لیکو document.getElementById ټیک شو ID موږ سره سره دلته کې براشو وګورو موږ سره دلته کې ID موږ heading 1 موږ به heading 1 ټیک دا ټارګټ کوو heading 1 ٹھیک شو heading 1 دا ښکاري موږ دا وګوره دا رالوي خیال دا heading 1 شو صحیح ده دا شانې heading 1 په ځای 2 کو دا موږ heading 2 رالو صحیح ده دلته کې تاسو شو کې دا heading 2 شو نو دا طریقه چې لکه موږ به ID په تر باندې څنګه دا موږ ټارګټ کوو دا شانې دا خو شو ID اوس دلته کې به په دې موږ یو بل ID والم او دا به کوم کمنټ او دلته کې به راشو او دلته کې موږ ولیکو کلاس په تر باندې ډاټ getElementByClassName صحیح شو دلته کې موږ کلاس ته بدله کې براشو موږ وګورو چې موږ کلاس کوم یو دا مثلا د پیرا کلاس ته دلته کې موږ لیکو پیرا ټیک شو دا وګورو موږ پیرا کې موږ سره چې څومره دلته کې موږ سره لږ کومه سوري نو دیږي چې موږ سره څومره کلاسز یې هغه ته په دلته کې مخامخ تاسو ته کنسول کې ښکاري مطابق شو شي دا وګوره 0 انډیکس باندې دا کلاس ته به 1 باندې دا کلاس دی څومره کلاس یې موږ ته شو کیږي صحیح ده دا شاندي دا خوشوا دا بل دلته کې دا دی په کوم اوس موږ غواړو چې موږ په 0 انډیکس باندې کوم کلاس ته هغه موږ ته شو کړي ٹھیک شو دلته کې موږ راشو دلته کې په 0 لیکو ٹھیک شو دا کلاس چې موږ هغه ته شو په 0 کلاس باندې خدای مطلب کې څه د ټیګ پترو باندې څنګه کیږي نو موږ دلته کې راشو دی موږ ولې یو کاپی او دا کامنټ کو او دلته کې راشو موږ ولیکو
getElementByTagName ठीक छो टैग नेम के मुसरा किसी तो यूएल दा टैग दे और दा बदल पे एलआई दे मुंगा बदल कदा शु एलआई एलआई के मुसरा बोरा 0 next mana be एलआई दे 1 by दा वेम दे सीएसएस ते माने जेएस दे ठीक छो दा तरीका दा चला कदा मुंगा पति तरीको बांदे मुंगा जेएस के एचटीएमएल के दन प जेएस थ्रू बांदे एचटीएमएल के दन मुंगा टैग्स और आईडीज क्लास और टैग नु बतु बांदे मुंगा एलिमेंट टारगेट का लेशु नो उम्मीद आलम चिदा पदे मन बता सरस दिल्ली पदे मन प्रैक्टिस सकै जे ब्याम समस्या माते वेल छी खपल ख्याल साथे नेक्स्ट लेक्चर के मुलाकात की दा अल्लाह पामा